راځو ډایریکټینګ فنکشن چې کوم دی یا دې ته موږ لیډینګ فنکشن هم ویلی شو ټیک شو د لیډر نه څه شوی لیډرشپ نه ډایریکټینګ یا لیډرشپ راهنمایي کول چې ورته وایي ټیک شو دې فنکشن کې څه راځي مینیجریل فنکشن دی د هیومن ریسورس مینجمنټ لومبانی سټپ چې کوم دی چې دی پکې ګیو ډایرکشن انسټرکشن ټو امپلایز this give direction مطلب چې دی امپلایز ته ډایرکشن ورکول امپلایز ته راهنمایي کول امپلایز ته آګاهي کول امپلایز ته لارښود کول انسټرکشنز ډایرکشن د سیم میینینګ ټو امپلایز ټیک شو فار ایگزامپل یو امپلای چې کوم دی چې موږ هایر کو امپلایز ته موږ سپیسیفیک ټاسک ورکو امپلای ته موږ صلاحیت ورکو ټیک شو اوس دغه امپلای اني ډایرکټ کول دی ته ډایرکشن ښودل څنګه ډایرکشن ښودل فار ایگزامپل هغه په خپل کار کې یعنې یو ټاسک پرفارم کوي دا ټاسک موږ هغې ته پریکټیکلي عملي طور سره ووایو دا ټاسک داسې کوه په داسې طریقه سره که دا کار وشي نو څه په ښه طریقه کوي ټیک شو هغې ته پراپر راهنمایي ورکول هغې ته څه ورکړو پریکټیکلي عملي کار ښودل چې ستا دا ټاسک چې کوم دی داسې کول پکار دي په دې طریقه کول چې دي کول پکار دي ټیک شو نو دس از کالډ ګیو ډایرکشن اور انسټرکشن ټو امپلایز سپروایز their activities communicate them brothers supervise مطلب دا دی چې مشاهده کول د امپلایز اکټیویټیز فار ایگزامپل امپلایز ته ټاسک ورکړی دی دغه امپلایز سپرویژن کول دغه امپلایز مشاهده کول چې دا امپلای چې کوم دی خپل کار په کومه طریقه کوي دلته چې ما کوم ټریننګ ورکړی دی په دغه طریقه کې چې موږ انسټرکشنز ورکړي دي کوم ډایرکشنز ورکړي دي چې آیا دا امپلای چې کوم دی د خپل ډایرکشن د خپل انسټرکشنز د خپل ټریننګ مطابق کار کوي که نه د دې د کار سپرویژن کول سپرویژن ټیک شو مشاهده کول چې امپلای کار څنګه پرفارم کوي ټیک شو بل چې کوم دی کمیونیکیټ دیم آیا که چېرته امپلای سره کوم داسې ایشوز پریکټیکلي عملي طور سره کوم ایشوز کریټ کېږي د امپلای سره څه کول کمیونیکیټ کول محاوره کول هغه سالو کول ټیک شو عملي طور سره څه کول هغه سالو کول فار ایگزامپل یو امپلای ته په یو ټاسک کې په یو کار کې څه راځي ایشوز راځي پرابلم راځي د امپلایز ایچ آر ډپارټمنټ د هیومن ریسورس مینجمنټ چې کوم دی مینیجر چې کوم دی هغه څه کوي هغه سالو کول هغې ته کمیونیکیټ کول دس از کالډ کمیونیکیټ دی ټیک شو بل چې کوم دی ټو موټیویټ اینډ ګایډ د امپلایز ټو موټیویټ اینډ ګایډ them as a leader brothers تاسو ته ما ویلي چې د لیډر او د مینیجر چې کوم دی فرق څه شی دی لیډر د هغه شخص ته وایي لیډرشپ چې کوم دی رهبر چې ورته وایي پښتو کې تاسو وایي رهبر وایي رهبر چې کوم دی کار په خپله هم کوي د نور نه مثالي کار پالي یعنې ته نور نه هم کار کوي او ورسره به چې کوي خپله هم کار کوي ټیک شو یعنې هر یو ایچ آر مینیجر چې کوم دی یا هر یو مینیجر دپاره پکار دی چې هغه ځان کې د لیډرشپ کوالټي چې کوم دی هغه څه کړي ځان کې راولي فار ایگزامپل یو مینیجر چې کوم دی هغه داسې نه چې خلکو ته څه کوي صرف کار والا کوي چې دا کار داسې وکړه داسې وکړه داسې وکړه اډر فارم کې به نه کوي لیکن دغه مینیجر چې کوم دی داسې کوي چې د لیډر په شکل باندې د لیډر خصوصیت په ځان کې راولي خپله هم کار کوي نور نه به هم څه کوي کار ټیک شو فار ایگزامپل تاسو ګورئ فار ایگزامپل یو امپلای سره خپله هم کار کول امپلایز ته وایي چې داسې داسې کار تاسو کوئ ټیک شو نو خپل هم کار کول د نور نه هم کار اصل تاسو وایي لیډر وایي ټیک شو نو د امپلایز داسې موټیویټ کول داسې تشویق کول یعنی په داسې تشویق کول چې هغې ته تاسو ګایډنس هم ورکوي او دغه ګایډنس چې کوم دی ایز ا لیډر ورکوي څنګه راهنما ورکوي چې خپله هم کار وکړي او د هغې نه څوک هم کار واخلي